د درست نړی د قانونو د پرمختګ راز د هغوی د لوی پای شری خوانګي ګڼل کیږي. منصرت خیبر پښتونخوا د پیښور نه پس دویمه لوی ضلع ده چرته چې په تعلیم لوی بجټ خرچ کیږي، ولې بیا هم په خصوصي توګه رستو پرتو غریزو سیمو کې د بنیادی تعلیم ستونزې سیوا دي، لکه د اوګای سرکل کبل بالا کلی د هلکانو پرایمری سکول چې د کال 1964 کې قائم شوی و، ولې د دې سکول ماشومان تیرو زلزلو سره ځپلي او نړېدلي دیوالونو په سوري په یو کچه کوټه کې تر اوسه په تعلیم حاصلولو مجبور دي. ټاټونو، فرنیچر او د سکولو صفا اوبو د انتظام نه محروم په دې سکول کې د خواو شاکلو بیناکوړ لمبا چکړ او د ګړی په سوونو ماشومان د څارو سره په ګاونډ په تعلیم حاصلولو بوخت دي. زه د دې سکول استاد یم او زما دې سکول کې تقریبا اته کار کېږي زه ټیچر بچو لپاره، لیکن تا حال د دې د عمارت اس بندوبست نه دی شي. مونږ کافی محکمې سره بھی ډسکس وکړو، هغې باوجود بھی اس نه دی شي. حالانکہ کافی د زلزلې دوران کې انجوګان بھی راغلی دي، لیکن او بھی زموږ په دغې باندې اس رحم نه دی کړی او سخت بھی دی ارتوی دی شي. نو لہذا مونږ تاسو ته پر زور اپیل کوو چې د دې د سکول د اجرا والا تاسو نه کیسه کېږي هغه دې وشي. په کال 1928 کې د کلي یو کس په رضاکارانه طور دوه کناله اراضی د تعلیم محکمې په نوم کړ ده، ولې بیا هم د دې سکول عمارت په جوړولو منتخب نماینده او نه حکومتي چارواکو څه کردار ادا کړو. تعلیم د محکمې د چارواکو سترګې پټونه او د منتخب نماینده او عدم دلچسپۍ له کبله دا بچی نن نوي دور کې هم د یوې صدای زوړ ماحول کې خپل تعلیمي سفر په لاره ګامزن دي. دوی ته د بنیادی تعلیم سہولتونه نه میلاویدل د حکومت ناکامی په ډاګه کوي. وایي که جهان ټول د برکونو په رڼا شي، که د علم رڼا نه وي نو رڼا نه ده. سلیم اکازه، خیبر نیوز، کابل بالا، مانسهره.